امرالله سالي وایي د ثبات او همپالنې ټیم دې له افغانانو بخښنه وغواړي. دا چې افغانانو څخه دې څنګه بخښنه وغواړي مطلب را سره تر پایه پورې وګورئ. ګرانو لیدونکو السلام علیکم. د ملي امنیت پخوانی رئیس او د ولسمشر غني په مشرۍ د دولت جوړونکي ټاکنیز ټیم لومړي مرستیال امرالله سالي وایي چې د ثبات او همپالنې ټاکنیز ټیم دې د افغانستان له خلکو بخښنه وغواړي. امرالله سالي په خپله فیسبوک پاڼه باندې د عبدالله په مشرۍ د ثبات او همپالنې ټاکنیز ټیم باندې نیوکې کړې دي او لیکلي دي چې د ثبات او همپالنې ټیم باید د افغانستان له خلکو او په ځانګړې توګه له هزاره قوم څخه بخښنه وغواړي. نوموړی همداراز په خپلو خبرو کې زیاتوي چې د ثبات او همپالنې ټیم هزاره قوم ته سپکاوی کړی دی او هر کله چې څارنوالي او محکمه ترې په دغه اړه اسناد وغواړي نو هغه به ورته اسناد وړاندې کړي. امرالله سالي همداراز د محقق په اړه هم ویلي دي چې محقق له سولې او اعتدال ټاکنیز ټیم څخه کورنۍ بې ځایه شوی دی چې د ثبات او همپالنې ټاکنیز ټیم ته یې کډه باره کړې ده. د یادولو وړ ده چې د ولسمشریزو ټاکنو د رایې اچونې وروسته د لومړنیو پایلو په اعلان هم شخړې راپورته شوي دي چې د ثبات او همپالنې ټاکنیز ټیم مشر عبدالله د سولې او اسلامي عدالت ټاکنیز ټیم مشر ګلبدین حکمتیار او همداراز رحمت الله نبیل د 3000 رایو د باطلولو غوښتنه کوي او د رایو د بیا شمېرنې په بهیر کې هم خنډونه راولاړ کړي وو. نن د ټاکنو خپلواک کمیسیون په یوه اعلامیه کې د ټاکنیزو ټیمونو نه غوښتنه کړې وه چې په 2 ولایتونو کې د دوی پلویانو د کار مخه نیولې ده او دوی د خپلو پلویانو ته وایي چې دوی خپل کار ته پرېږدي. همداراز د ټاکنو کمیسیون بیا نن د 1909 محلونو رایې هم باطل اعلان کړې او وی ویل چې دغه محلونو رایې بې بایومټریکه ریکارډ نه درلود. ګرانو لیدونکو په دې هیله چې دغه ویډیو مو خوښه شوې وي